د کابل ښار د چنداول په سیمه کې 300 کورونو ته د پاکو اوبو رسولو شبکه فعال شوه. ما از بنیاد خیریه شهدا جهان تشکری میکنم که واقعیت امروز تانستن که مشکلات مردم ما را حل بسازن تا توانه. اما تو که گفتن که چاها برای مردم باز است، واقعیت ما همه تو مردم خوش داشتیم که بگوین که ما چا میکنیم مردم استفاده کنن، ما کار میکنیم که مردم عرق بریزانه، ما کمک میکنیم که مردم همکاری کنن. ما از این بسیار خوشحال هستیم. کسی که خودش برود اما صدقه جاریه از او به جا بماند. این پروژه آبرسانی آن طوری که متخصصین گفتن ان شاء الله با کمک خدای متعال بیش از 10 سال و 15 سال ان شاء الله ادامه خواهد داشت، یعنی چا خشک نخواهد شد. این صدقه جاریه بر روح اون عالم خدمتگزار محمد ایوز قانیزاده خواهد رسید. د شهدا د خیریه بنسټ له لوري د څه باندې 480,000 افغانیو په مالي لګښت سره یو حلقه ژور څاه او د سیمې د خلکو تر کورونو د اوبو رسولو اړوند نورې اسانتیاوې برابرې شوې دي. خیر عزیز ما انجینیر مجتبی قانیزاده از کشور فنلند این پروژه آبرسانی را در این منطقه محروم برای اهالی چند مسجد که تا هنوز 300 خانواده را در بر گرفته و ظرفیت بیش از 500 خانوار را دارد. موادی که توزیع میشه و برای یک ماه مردم میتونه که هر قسم مصرف خانه خود پیدا کنه، هر قسم گذران میتونه. این کار یک کار بنیادی و اساسی و برای همیشه است که ما از این برای همیشه استفاده میکنیم. کار بنیادی و اساسی است. ما خواهش ما میست که هر خیر هر بزرگواری که کمک بکنه کاری اساسی و بنیادی و در قسمت را پروژه عامل منفعه ذخیره آب این گپا ما همکاری کنه. ما زیاد خوش هستیم از اینکه تا یک بوجیارد و یا یک مواد غذایی برای ما بیته. د یادونې وړ ده چې په یاده سیمه کې له دې مخکې خلک د اوبو د کمښت له جدي ستونزو سره مخ وو.